هغه دعات د کوره د وتلو پر مهال څوک وایي د هغه نه شیطان جدا شي. د انس بن مالک رضی الله عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی، څوک چې د کوره د وتلو پر مهال بسم الله توکلت علی الله ولا حول ولا قوه الا بالله وایي، هغه ته ویلی کیږي ستانه کفایت وکړی شو او ستا حفاظت وکړی شو او شیطان تر جدا شي.